د ترهګرو سره د ارزو ټلویزیون همکاري او وته مهم دلایل چې ثابتوي د دې رسنیو وړو کې شګه شته. مهم معلومات یې په دغه ویډیو کې وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. نن د کورنیو چارو وزارت اعلان وکړ چې د یوې رسنۍ اړوند انفجاري مواد یې نیولي. مقابل کې د رسنیو پلویانو وویل چې حکومت رسنۍ بدنامول غواړي. د رسنیو د ملاتړ بنسټ نه یو خبریالان وویل چې دا مواد د نوروز د جشن په خاطر مزار ته وړل کېدل. دلته څو پښتنې د سړي ذهن تراشي. اول، که په دې کې درې ډوله چاودیدونکي مواد دي، یو ډول یې په رښتیا هم اورلوبو کې کاریږي، خو ټي این ټي او پوتاشیم سیفور د سړک غاړې او چسپکي کې کاریږي، نو ولې ټول د اورلوبو مواد نه دي؟ دویم، دوی که په قانوني شکل د دې د انتقال جواز درلودی، ولې یې پټول او لاډ سپیکر کې ځای په ځای کول؟ دریم، که دا مواد قانوني وای، داسې بس کې وړل غیر قانوني دي چې هغه کې شپېته نفره سورلۍ ناستوي، ځکه که د اورلوبو مواد هم وي، لاره کې د دې احتمال شته چې منفجره شي او ټوله سورلۍ تباه کړي. دا بې خبره انسانانو ژوند سره لوبه نه ده. څلورم، که دا طالبانو ته په لاس ورغلي وای، څه ضمانت موجود و چې هغوی ورنه بمونو کې استفاده نه کوله؟ پنځم، آیا فکر نه کوئ چې دښمن تکتیک بدل کړی او د رسنیو په نوم اوس انفجاري مواد را انتقالوي؟ شپږم، ویل کېږي مواد د مزار لپاره وړل کېدل، نو بیا یې ولې له هراته لنډ مزار ته نه وړل چې یو ځل یې هرات نه کابل او بیا یې مزار ته انتقالول چې زابل کې ونیول شول؟ اووم، چا ته پته نشته چې په دغه تکتیک نور څومره انفجاري مواد به کابل ته راغلي وي؟ دغسې په لسګونه تخنیکي امنیتي پوښتنې شته ده چې لا نه دي ځواب شوي، خو د رسنیو مدافعینو پرته له تحقیق تور ولګوه چې حکومت غواړي رسنۍ بدنامې کړي. لیکنه د خوشحال خلیل. قدرمنو اوریدونکو، تاسو د دغې موضوع په اړه څه وایئ؟ خپل نظریات مو راسره په کمنټ کې شریک کړئ او د نورو ویډیوګانو لپاره چینل هم سبسکرایب کړئ.